هم دا اوس د زرمت ولسوالۍ د کلالګه په کلینیک کې ولاړ یم. دغه د بابا له خولې نه دغه برمۍ یو سلو پنځه پنځوس متره والې ده، او تاسې وینئ دا څو انچه نل ده؟ دا اته ده، دولس انچه نل یې ور اچولی ده، او تاسې خپله مشاهده کوئ چې دومره اوبه په خپله باندې شپه ورځ راوځي. یو سلو پنځه پنځوس متره څخه دا اوبه راوځي، شپه او ورځ دا اوبه روانې دي. یوه دقیقه نه کموالی پکې راځي، نه کموالی کې راغلی. بابا په دغه باندې څو ورځې وخت ولګېدو چې دغه څلور ورځې، یعنې دا د برمې په حساب باندې دغه سوی ده، د بوکۍ نه د برمې په پیچي برمو باندې. ته په خپله دغه هسپتال کې یو کارمند یې، دغه یعنې دا کار چې کوو تا له خپل ولید بابا یا سیمطب دلته به دغه جي ته اوبه راتلې، دا بهته به ذخیره کېدلې. هلته سمرسیبل د دغه جي نلکۍ چې خه اوبه راتلې، دلته به ذخیره کېدلې. هغه به واټر پمپ کته ورته ویولې دا اوبه دا خټې، او هغه به بېرته د واټر پمپ په ذریعې باندې د اوبو په ذریعې باندې پورته راوتې. نو اوس یې تاسې وګورئ چې نام خدای سخته بیرې اوبه اچوي، او دا اوبه شپه ورځ روانې دي. خوږې اوبه دي د یو سلو پنځه پنځوس متره. نو یو عجیب حکمت کې روان ده، یو عجیب حکمت خدای پاک پیدا کړی ده. که موږ او تاسې داسې ژور لاړ شو، هم به دا د ځمکې اوبه نه وچېږي، او هم به خلک له دغو اوبو څخه په موږ ته باندې هغه کوي، استفاده کوي. دا د کلالګه کلینیک ده، دا د کلینیک په منځ کې شرکت والی ده. دا کوم شرکت چې کلینیک اخیستی و، همدغه شرکت دغه برمه ورته والی ده. خدای دې اجرونه ورکړي په دنیا او په آخرت باندې. نو هیله مې دا ده، دا به موږ نیټ ته ورکړو، او څو مسلمانان استفاده ترې وکړي، او داسې کار وکړي چې هغه د تل دپاره د خلکو ته پاتې وي. ډېرې خوندورې اوبه اچوي، او ډېرې ښې اوبه اچوي. څلوېښت متره خلاص ده، هغه خاوره ورچي، هغه خاوره دغه خاوره له کابل ورته راوړې ده، بیا هغه ورچي. لاندې څو متره ژغل رچولی بابا؟ لاندې یو سلو پنځلس یو سلو پنځلس متره یې ژغل رچولی. نور د هغه راوروسته څلوېښت متره هغه خاوره ورچوي. څوک استفاده نه پرې کوي؟ نه، دا بندوي، دا دې بندوي چې ملوک وګړي د کلمې هر ځای کې.